لاجي بونير واينز ولا سيت اپ ته زید کم دې کې دې واينز جوړې ویډیو جوړې دا غزې دې چی دا راو غوړو دې دا راو دل تکې دې واينز ویډیو غانې جوړې بونير واينز ولا اوس راجي ملک ادنا ملک نو مانه یې سره غپ شپ لګو تاسو به مو غوړې شي موٹر سائیکل